المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم یولسمه کلمه په سورة الفاتحه کې صراط الذین انعمت علیہم دے پدې کې پنځه خبرې دي اوله خبره معنا د نعمت، دویمه خبره منعم څوک دی، او دریمه خبره منعم علیهم څوک دي، څلورمه خبره اقسام د نعمت چې نعمت په څو قسمه دی، او پنځمه خبره نسبت نعمت الله طرف ته. نعمت چې دی دا ماخوذ دی د نعمت نه یو نعمت ته یو نعمت ته، و نعمت چې دی دا مصدر دی دا د تنعم نه دی په معنی د خوشالیدلو او نرمیدلو سره. نو نعمت هغه حالت تیلی شي چې کله انسان ته حاصل شي نو انسان ور باندې خواند واخلي. نعمت چې کله راشي سړی باندې نو هغه خوشاله شي او خواند ور ځنه واخلي. بیا د نعمت اطلاق په هر هغه شی باندې کیږي چې هغه سره سړی خوشالیږي. ماده د نعمت په فتحې د نون سره په قرآن کې یو کام 90 ځله ذکر دی، 9 ځله ذکر دی، او ماده د نعمت په کسره سره 40 ځله ذکر دی. منعم څوک ته نعمت کوونکې، نعمت کوونکې الله تعالی دی. ځکه چې په معنی د نعمت کې دا ملحوظ دی چې دا منعم دا الله رب العالمین دی، او دا انعام کوونکې دا بل څوک نشي کېدی. او کله کله بنده هم منعم وي خدا مجازن دی، لکه انعم الله علیه و انعمت علیه سورة الاحزاب 30 نمبر آیات کې آغا زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ چې غلام د نبی علیہ السلام نو هغه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته منعم مجازن ویلی شوی دی. انعم الله علیه، الله په دې باندې انعام وک په ایمان سره، و انعمت علیه طور باندې انعام وک په زداولو سره. نو منعم حقیقی الله دے، اکل کلا منعم مجازی بندام کی دیشی. درېمه خبره منعم علیهم سوکتی چا باندې انعام شوه دی. نو دا انعام چې پچا شوه دی دا انبیاء دی. عموما لکه سورت مریم کې 50 آیات کې الله ذکر کړی دی، وامدرنګ کلا خصوصا ذکر کوي چې په یو نبی باندې الله انعام کړی وي. سورت نمل 19 نمبر آیات او سورت قصص 10 نمبر آیات، وامدرنګ سورت زخرف یو کام 70 آیات او سورت قلم یو کام 50 آیات. هغه کې خصوصی انعام الله ذکر کړی دی. او بعض علما فرمایي چې منعم علیهم ټول صحابه کرام دي عموما، لکه سورت ال عمران 103 آیات کې صحابه ذکر کړي دي، او همدارنګ 104 او 1 آیات کې ذکر کړي دي. او کله خصوصا ذکر کوي لکه سورت الاحزاب کې انعمت علیه 30 نمبر آیات، او سورت النساء یو کام 70 نمبر آیات. نو منعم علیهم سوکتی
دا تقریبا 100 ډلې دي من النبیین و صدیقین و شهداء و صالحین دا ټول منعم علیهم دي. بیا انعام چې دی دا په دوا قسمه دی. انعامات دوا قسمه دي، یو دنیوي انعامات دي او یو اخروی انعامات دي. دا دوا قسمه انعامات دنیا کې هم کله کله الله تعالی خپل مخلوق باندې انعام کوي او همدارنګې آخرت کې هم الله رب العالمین په مخلوق باندې انعام کوي. بیا د نعمت قسمونه، نو ګوره د نعمت قسمونه خو لا تعد ولا تحصا دي. ډېر نعمتونه د الله دي د شمار نشي کیدی. خو دا دوه قسمه دي غاټ غاټ، یو دنیوي دی یو اخروي دی. بیا دنیوي په دوه قسمه دي چې هغه بغیر د کسب نه حاصل شوی وي، یا دا چې کسب سره حاصل شي. کسب نه بغیر چې حاصل شوی وي لکه نعمت روحانی چې هغه سړي ته الله پاک فهم ورکړی وي، عقل ورکړی وي، دې ته ویلی کېږي نعمت دنیوي موهوبي، یعنی الله طرف نه ورته حاصل شوی دی بغیر د کسب نه. دا انسان ته چې الله عقل ورکړی دی نو دې کې د انسان څه کسب نشته دی، څه کار یې نشته. عقل یې ورکړی دی، فهم یې ورکړی دی. او دویم نعمت دنیوي کسبي اختیاري دی، لکه نعم جسمانیه چې هغه نعم جسمانیه دي، هغه جسم تا الله نعمت درکړی دی، صحت دی وغیره وغیره. او بیا نعمت کسبي چې دی دا بیا په دوه قسمه دی. یو تعلیم د قرآن دی، یو تعلیم د قرآن دی. نعمت کسبین دوا قسمه دی. یو تعلیم د قرآن او د سنت دی د پاره د تزکیه د نفس. دویم نعمت کسبی جسمانی لکه اظهار د ظاهر د بدن، لکه اصلاح د ظاهر د بدن اصلاح سړی وکي. نو مراد په دې کې نعم دنیویہ کسبیہ روحانیہ دی. ها انعمت علیہم کې پنځمه خبره نسبت نعمت الله طرف ته، ځکه چې صدور د دې افعالو د غیر الله نه محال دي، نو دې د وجنا نسبت نعمت الله طرف ته کیږي. ها پوهیږي خبره ونده. او ګوره 12مه کلمه چې ده دا غیر المغضوب علیہم دے. اهدنا صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. 12مه کلمه غیر المغضوب علیہم دے. امام بزوی رحمت اللہ علیہ آپ فرمائی چې دا غیر المغضوب علیہم په ترکیب کې یا بدل دے دا الذین انعمت علیہم نا، یا عطف بیان دے دا پرد الذین انعمت علیہم. نو پدی کې هم 15 خبرې دي. یو معنا د غضب دی چې غضب څه شي ته ویلی شي. دویم فاعل د غضب دی چې څوک دی، او بل معذوب علیهم څوک دی چا باندې عذاب شوی دی. او څلورم اسباب د غضب، الله چې غصه کیږي نو څه شي باندې غصه کیږي هغه اسباب ذکر کوي. او بل پنځم لفظ د غیرو دی، غیر المغضوب علیهم. معنا د غضب چې دی یعنی علماء ذکر کی چې غین او دعا توبه دا دلالت کی په شدت باندې، یعنی کوم لفظ کې چې غین راغلی وي، دعا راغلی وي، با راغلی وي، دا دلالت کی په شدت باندې. بیا کله کله دا چې وي چې دا په صفت بندا کې عذاب ذکر شي. ها پوهیږي خبره باندې. نو چې صفت بندا کې څو وخت عذاب ذکر شي نو بیا غت تعریف داده سوران النفس عند ارادت الانتقام، یعنی په بدن کې وینا جوش وکي کله چې ته د بدله اراده واخلې. بدله اراده ته وکي چاته غصه شي بدن کې د وینا جوش وکي نو د وجنا دا بندا کې غضب رچي چې بدن کې وینا جوش وکي. لکه څرنګه سلیمان بن سورد دا یو صحابی دی، فرمایي چې زه نبی علیہ السلام سره ناستم
دوو سړیو خپل منځ کې سره بعد رد خبرې کولې ا د یو مخ بالکل سور شوی وخه او دا کاله پړسیدلی وي. نو نبی علیہ السلام فرمایلو انی لا اعلم کلمتا لو قالها لذهب عنه ما یجدو. کچره دی سړی هغه خبره کړی چې کومه ز پیژنم نو دی د غصاب یا خشوی واخه. او کچره دی سړی دا ویلی چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نو دینه به دا غصه ختم شوی واخه. دا حدیث امام بخاری امام مسلم نقل کړی دی. نو ګوره دغه سړی مخصور شوی او غصه شوی وخه. خو کله چې سړی غصه شي نو هغه د پرویا علاج دی. یو علاج دا دی چې اعوذ بالله کلمه ویه. بل علاج دا دی چې ویلاړ وی کینا ناستو څمله تکیا شه او همدارنګې اوبه وڅکه لاسونه پښې ووینځه مخ باندې اوبه واچوه. دې ټولو سره غصه سړیږي. چې ته غصه شې نو غځه نه پاڅه بل طرف ته لاړ شه نو هغه وینې جوش په د ختم شي. پوهېږې خبرې باندې. او ګوره کله چې غضب په صفت الله کې ذکر شي نو هغه نه مراد اراده د عذاب وي. یاره الله غصه شوی دی. الله غصه شوی څه معنا؟ یعنی الله اراده د غضب کړی دی عذاب در باندې نازلوي. دویمه خبره فاعل د غضب څوک دی؟ یعنی غضب کوونکی څوک دی؟ غصه کوونکی. نو کله نسبت الله ته کیږي او کله نسبت بنده ته کیږي. پوهېږې خبرې باندې. نسبت بنده تم کیږي. لما سکتان موسی العذاب موسی علیہ السلام قوم ته غصه او د سخی بدتی کول کله چې راغله نو غصه او سورۃ الاعراف یوسل څلور 50 آیات کې ولما سکتان موسی العذاب هر کله چې ساکت شو د موسی علیہ السلام نه غصه ادن یونس علیہ السلام په باره کې مرضی سورۃ الانبیاء اولسم سپارا او اتیم نمبر آیات کې وظنون اذ ذهب مغاضبا صاحب د ماهی چغا یونس علیہ السلام کله چې د لاړ خپل قوم نه غصه کوونکې ځکه قومي خبره نه منله نو کله نسبت غضب دا بنده تم کیږي او نسبت غضب الله تم کیږي. خو چې نسبت غضب د غصه بنده ته وشي نو دی مطلب دا دی چې بنده یعنی وینا جوش وک بدن کې جوش راغی. کله چې نسبت غضب الله ته وشي نو په معنی د بدله اخیستلو سره راځي. درېمه خبره معذوب علیهم څوک دي؟ نو امام ترمذی رحمت الله علیه د عدی ابن حاتم نه روایت کړی دی. فرمایي چې نبی علیہ السلام او فرمایلو المعذوب علیهم هم الیهود والضالین هم النصارى. معذوب علیهم دا یهود دي او ضالین نصارا دي. بعض علما فرمایي چې معذوب علیهم مشرکین دي ضالین منافقین دي لکه څنګه امام قرطبی رحمه الله ذکر کړی دي. همدارنګه معذوب باتباع البدعت الضالین عن سنن الهدى دا معذوب علیهم دي. دیو باندې غضب شوی دی ځکه چې دیو د بدعت او تبعداري کولا. الضالین دي غلط شوی دی عن سنن الهدى د سنت د هدایت نه. امام رازی رحمت الله علیه فرمایي چې معذوب علیهم العلماء السوء هغه علما دي چې هغه باطل پرستی او ضالین چې دي الرهبان الجهلا هغه پیران دي چې هغه جاهل دي بے علم دي پیری ځان نه جوړ کړی دی. نو امام رازی وایي چې معذوب علیهم باطل پرست علما دي عالمان دي او دوالین چې دی دا باطل پرست پیران دی. اګوره دین علاوه کې بیا غضب چې دی د دې مصداق څه دی؟ په ډېرو شیانو باندې په قرآن کې راغلی دی. او وفر کې الله ذکر کړي چې دا معذوب علیهم دی. یو نمبر کل کافر عنادین هر هغه کافر چې هغه عنادي کافر وي یعنی نه مانی بالکل. نو دا څه دی؟ داغه معذوب علیهم دی. سورۃ البقرہ 9 نمبر آیات کې دا کافر الله ذکر کړی چې عنادي کافر دی. اب دویم مصداق ته معذوب علیهم قاتل المؤمن عمدن دی. یو سړی دی چې مؤمن په قصدن باندې قتل کی
نو دا معذوبن علیہ دے خواہ. سورة النساء 93 نمبر آیات کے ذکر دے خواہ. درہم مزداق کل ملحدن فی اسماء اللہ تعالی و صفاتی ہی. ہر آغا سوک چے شریک پیدا کوي اللہ پا ذات کی یا پا صفاتوں کے دا ملحد دے خواہ. دا صدے دا معذوبن علیہم دے. دا سورة الاعراف یوسلاتیم کے ذکر دے خواہ. او څلورم مزداق من فر عن صف القتال. کوم سړی چې جنگ نه وتښتي، کافر سره جنگ شروع دی او دی وتښتي ورځنه شا کې ورته، دا معذوبن علیه دی. دا سورة الانفال 14 آیات کې ذکر دی. پنځم مزداق کل مرتدن، هر هغه سړی چې دیندار وي بیا مرتد شي نو دا معذوبن علیهم دی، په دی باندې د الله غضب دی. همدارنګه دا سورۃ النحل یوسل 14 آیات کې یوسل شپږم نمبر آیات کې ذکر دی چې مرتد شي نو په دی باندې د الله غصه دی. او کل مشرکن و منافقن، هر مشرک منافق دا معذوبن علیه دی. سورۃ الفتح شپږم نمبر آیات کې ذکر دی. او اوم مزدا کی چره هم الیهود، دا یهود دی. معذوبن علیهم سوکتی یهود دی، اسرائیل دی. دا سورۃ الممتحنه 11 آیات کې ذکر دی. بیا اسباب د غضب، کله چې الله پاک غضب در باندې راولي غصه کیږي نو څه شي د واجنا؟ یو خدا چې تبدیل د نعمتونو د الله وکي، د الله نعمتونه کله چې تبادل کې نو غضب در باندې الله غصه کیږي. دا سورۃ البقره یوسل 95 نمبر آیات کې ذکر دی. او دویم سبب د عذاب چې دی چې الله غصه کیږي، الکفر بیات الله، کفر پایتونو د الله باندې. ادریم الاعراض من حکم الله، چې د الله د حکم نه اعراض وکې الله غصه کیږي. څلورم قتل الانبیاء، د پیغمبرانو قتل کول، دی باندې الله غصه کیږي. التعدی عن حدود الله، الله د حدود نه تجاوز کول، دی باندې الله غصه کیږي. کفر عنادی باندې الله غصه کیږي. قتل د مؤمن باندې آمدن الله غصه کیږي. نفرت دین حق نه، چې حق دین وی حق مسله وي، یو سړی نفرت کی نو الله ور باندې غصه کیږي. همدارنګه تختیدل د جنگ نه، دی باندې الله غصه کیږي. او الله باندې دروغ تړل، چې الله یو خبره نه وی کړي ته وی چې الله خبره کړي دی، الله باندې دروغ تړل دا سبب د غصه دی. همدارنګه د الله په نومونو کې جګړه کول، الله نوم سره د بل چا نوم شریکول. همدارنګه د واده خلاف ورزي، چې واده خلاف ورزي څوک کوي نو الله ور باندې غصه کیږي. او بل طغیان فی رزق الله، د الله پر رزق کې تجاوز کول، اسراف کول. کوم سړی چې اسراف کوي په الله غصه کیږي، غبنده مرتد باندې الله غصه کیږي. او همدارنګه یو سړی دی په باطل روان دی، حق پرستو سره مناظره او مجادله کوي، دی باندې الله غصه کیږي. او همدارنګه یو سړی دی چې آخرت باندې یقین نستی، آخرت نه مني، په دی باندې الله غصه کیږي. بدګماني باندې الله غصه کیږي. پوهیږي خبره ونه؟ نو ګوره دا ټول اسباب د غضب دی. چې الله کوم شیونو باندې غصه کیږي هغه اسباب قرآن کې الله ذکر کړي دي. پوهیږي خبره باندې؟ الله اکبر. اګوره بیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، په دی لفظ د غیر کې اشاره ده، چې لفظ د غیر دلالت کوي په دی خبره باندې چې په منځ د منعم علیہم کې او په منځ د معذوب علیہم کې باونن بعیدون، ډېر لرې والی دی. چا باندې چې الله نعمت کړی وي هغه بله مرتبه دی، چا باندې چې غضب کړی وي هغه بله مرتبه. نو د دیو په منځ کې ډېر فرق دی. د دې وجې نه لفظ د غیر ذکر کا، لفظ د غیر ذکر کا. پوهیږي خبرې ون؟ الله اکبر. او بل لفظ د غیر کې اشاره دی عصمت انبیاء تھا، چې ګوره انبیاء معصوم دی ګناہونو نه، ګناہونه انبیاء نه کوي. حفاظت صحابه چې دا محفوظ دي، صحابه کرام د اسباب د غضب د گمراهی نه. انبیاء او صحابه دا د غضب نه محفوظ دی، الله د غضب نه ستلی دی. اګوره بل کلمات 14 ولد ضالین، ولد ضالین
دا ولد دوالین کې لام د پر د تاکید نفي دی پیګه خبره باندې نو پدی کې څو خبرې دی ښا یوا خبره دا دی چې زوالال په قران کې څو ځله ذکر شوی دی معنی د زوالال په قران کې زوالین سوکتی او گمراه کون کې سوکتے اسباب د زوالالت سوکتی نو ګوره زوالال په لغت کې تقریبا په لسو معنو سره ذکر شوی دی علامہ ابن عساکر په لسان العرب کې ذکر کړی دی ښا او قاموس القرآن کې هم ذکر دی ښا زوالال کله په معنی د غیبوبت سره راځي لکه یو شی ورک شي زوال الماء فی اللبن لکه علماء وی ورکی شوی اوبه فی اللبن په شودو کې کله چې اوبه شودو ته ورواچې نو هغه اوبه ورکې شي سره پاتې ونه لګېږي ښه او دویم چې دی په معنی د ضیا سره راځي بربادېدلو سره ښه زوالال څه معنا بربادېدل وما دعاء الکافرین الا فی ضلال نه دی دعا د کافرو مگر په بربادۍ کې دی الزلال کله په معنی د موت سرام راځي ښه مارک سره پوهېږي خبرې باندې الله اکبر الزلال چې دی کله په معنی د پټوالي سرام راځي زلال کله په معنی د نسیان سره راځي زلال کله په معنی د ورکوالي فقدان سره راځي زلال کله په معنی د سکوت سره راځي زلال کله په معنی د زحاف سره راځي تللو زلال کله په معنی د جهل نه پوهې سره راځي ښه او په قرآن کې د دې معنی ذکر دی په معنی د نسیان سره زلال په معنی د نسیان سره سورت بقره 202 آیات سورت شعراء 60 آیات هغه دی کې زلال په معنی د نسیان هره سره دی او کله په معنی د عدم علم بمصالح الدنیا چې دنیوي کارونو باندې سړی نه پوهېږي دي ته زلال یلی شي سورت یوسف 8 نمبر آیات وګوره انکا لفی ضلالک القدیم د یوسف علیہ السلام ورونو یعقوب علیہ السلام تویلو یقینا تا نه پوهېږي ته دنیا کارونو باندې نه پوهېږي مو پوهېږو دنیا کارونو باندې ګډې زی مو سره او دریم چې دی زلال یلی کېږي الاغراق فی المحبت انکا لفی ضلالک القدیم ادا معنا شوه کله په معنی د بربادوالی سره رسی سورت کهف یوسل څلورم آیات کله په معنی د غفلت سره رسی سورت طه او کله په معنی د ګرځاولو سره د یو شي نه بل شي طرف ته کله په معنی د علم سره په انجام باندې یو سړی انجام باندې نه پوهېږي دې ته زلال یلی شي او کله په معنی د تحیر سره هم راځي حیرانتیې سره لکه ووجدک ضالا فهدا سورت زوحا کې ووجدک ضالا څه معنی ته متحیر وي حیران وي کله زلال په معنی د یعنی هغې لارې تیلی شي چې حق لارې نه سړی وګرځېږي ښه علامه بیضوي رحمت الله علیه معنا کوي الضلال العدول عن الطریق زلال ګرځېدل د لارې حق نه برابره خبره وي چې عمدن وي که خطأن وي لږ وي که ډېر وي پوهېږي خبرې باندې نو ګوره دی زلال چې دی دا د حق لارې نه اوښتو تیلی شي چې حق لارې نه واوړې که په قصدن وي که په خطأن وي لږ وي که ډېر وي او بیا امام بیضوي رحمت الله علیه فرمایي ولهو عرض عریض دې دپاره ډېر لوی طویل اوږد بحث دی ها پوهېږي خبرې باندې زوالین سوکتی امام ابن جریر رحمت الله علیه فرمای هغه انسان چې هغه د سیده لارې نه کوږ شوی وي دې ته زوال یلی شي په نیز د عربو باندې لکه یو سړی دی سیده سړک باندې روان نه وي دا چې کوس پټیو مټیو باندې سي دې ته هم زوال یلی شي خو چې حق لارې د دین حق لارې نه واوړې نو دې ته هم زوال یلی شي ګمراه یلی شي سهل بن عبدالرحمن تستری رحمت الله علیه دا لوی ولی تر شوی دی غوی چې زوال څوک دی زوال چې دی هغه تارک سنه چې کوم سړی سنت باندې عمل نه کوي دا گمراه دی دا زوال دی لکه څرنګه امام قرطبی او علامه خطیب شربینی رحمت الله علیه
هغه ذکر کړی دی. امام ابن کثیر رحمت الله علیه فرمایي چې طریقه د اهل ایمان ولا خلق لار چې دا مشتمل دی په علم باندې بالحق او همدارنګه عمل په حق باندې. یهود چې وو هغه عمل نه کول، علم یې وو. نصاراو علم نه وو، عمل یې وو. نو د دې وجه نه غضب یهودو دپاره شو او زلال نصاراو دپاره شو. ځکه چې هغه څوک چې پوهیږي او عمل نه کوي نو دا مستحق ته غصې د الله دی، په خلاف د هغه چا چې هغه نه پوهیږي. نو نصارا دا پوهیدونه او یهود پوهیدو عمل نه کول. نو د دې وجه نه دواړه ډلې ذکر کړي دي. یهودو باندې غضب دی سره د علم نه ځانونه جاهل کړي، او نصارا چې ظالین وو قابل د اصلاح وو، یعنی لار غلطه شوی او علم نه و. پوهیږي خبره ون. الله اکبر. امام رضی رحمت الله علیه فرمایي چې غوره خبره دا ده چې معذوبون علیهم دا په هر هغه چا باندې حمل کړی شي چې هغه غلطي کوي په اعمالو ظاهراو کې چې دا فاسقان دي، او ظالم هر هغه چا باندې حمل کړی شي چې هغه په عقیده کې خطا وي. ځکه چې لفظ عام دی، لفظ سره دا عام دی. نو کوم سړی چې اعمال ظاهراو کې خطا وي دا معذوبون علیهم دی لکه فاسقان فجران، او چې بیا په عقیده کې خطا وي نو هغه څه دي؟ هغه ظالم دي. الله اکبر. د دې وجه نه مجالس الابرار کې فرمای سفیان ابن عیینه نے روایت کړی دی من فسد من علمائنا ففیه شبه من الیهود. کدی امت کې عالمان دا فساد کوي نو دا مشابه دي د یهودو سره، ځکه چې یهودو حق پیژنده او د حق تابعداري نه کوله، بلکې دیو د حق نه تجاوز کول. نو دیو معذوبون علیهم شو. ومن فسد من عبادنا، هغه څوک چې عبادت کوونکي دي خوغه یعنی دین کې فساد کوي نو پدې کې مشابهت د نصاراو سره، ځکه چې نصاراو حق نه پیژندل بلکې دیو حق نه خبر وو. شاه ولی الله رحمت الله علیه الفوز الکبیر کې ذکر کوي موت تا وی فان شئت ان ترى انموذجا من اليهود، کچره تا خوخوي چې تو ګوري و نمونه د يهودنا فانظر الى علماء سوء من الذين يطلبون الدنيا، نو وګورئ هغه علماء ته چې باطل پرستی چې غا دین باندې دنیا ګټي. وقت اعتادو تقلید السلفا، ادیو عادت جوړ کړي دي د خپل مشرانو، اعراضی کړي دي د نصوص د کتاب د سنت نا، وتمسکو بتعمق عالم وتشردی. ادیو عالم پس روان شوی دي، اداغه خبرو پس روان شوی دي. فعارضوا عن کلام شارع المعصوم، ادیو اعراض کړي دي د کلام د خبره د شارع نه چې پیغمبر دې چې معصوم دی. وتمسکو بیا حدیث موضوع، بیا حدیث موضوع دیو دلیل نستی دی، دیو استدلالات کوي په حدیث موضوع او باندې و تاویل فاسدا، هغه تاویلات چې هغه فاسد دي. کان سبب هلاک امام، دا سبب د هلاکت دی علماء دی عددی پیرانو دی چې دا باطل پرست دی. نو ګوره کوم سړی چې باطل پرست وي عالم وي نو دا به خوی د یهودو کوي، چې کوم سړی عبادت کوي په غلط عبادت کوي ځان نه رواجونه کوي نو دا به څه وي؟ دیو کې به خوی د نصاراو وي. همدارنګې شاه ولی الله محدث دهلوي رحمت الله علیه فرمایي وان شئت ان ترى انموذجا لهذا الفريق، کچره تا خوخوي چې تو ګوره نمونه د دې ډلې د نصاراو فانظر الى اولاد المشایخ. پیګه خبره ونه نو بیا تو ګوره د پیرانو لمسیو بچیو تا صاحب حق ده خونزاده ده. پیګه خبره ونه بیا خونزاده صاحب تو ګوره صاحب حق صاحب تو ګوره علم نشته ده، صرف په دې فخر کې چې زه خونزاده یم او زه صاحب حق یم. پیګه خبره ونه الله اکبر. دا چالی کلی دی د شاه ولی الله
محدث دهلوی رحمت الله علیه لیکلی دي زوالین په قران کې دا بیا ډیرو مانو سره دی محکم تیر شه کلا زوال چې د مرتد ته شي کلا مشرک تا کلا کافر تا کلا دشمن د الله او د رسول تا کلا د الله او د رسول نه فرمان تا کلا یو معنا کون کې د کتاب الله او د توحید نه امدرنګ مشرکین بالکواکب چې ستوري عبادت کوي یهود امدرنګ نو امیده در رحمت الله نه د ټول لڅري د گمراهان دي ها پهګه خبره ونه گمراه کون کې سوکته گمراه کون کې ګورا غیر المغضوب علیہم پدی کې فاعل نه ذکر کړي چې گمراه کون کې سوکته ها خدا خو معلومه ده ا نسبت الزلال الله تعالی ته چیکيږي ها په قران کې تقریبا 3 درځل شوی دی ها امام بیزوی رحمت الله علیه فرمای الممکنات باسرها مستندتون الی الله تعالی تخلیقا دا ټول ممکنات باسرها کا خدی کا بعد دی د دین نسبت الله ته کیږي ها پڅشي کې په خلق په پیدائش کې نو د وجنا د اهل سنت والجماعت دا عقیده د مسلمانانو چې خیر او شر یعنی دنیا کې خو بعد دا الله پیدا وکړي دي او کاسی بھی چې د انسان دی انسان ته الله اختیار ورکړی دی چې کا ښه کار کوي کا بد کار کوي خو پیدا کون کې د خیر او د شر الله دی دا مذهب د اهل سنت والجماعت دی او معتزله یو فرقه دی گمراه فرقه غوي چې نه خالق ته خیر چې دی الله دی نه خالق ته خیر او د شر چې دی دا بنده دی د وجه نه انسان چې خکر کوي کا بات کار کوي د دې پیدا کون کې خود و خود بنده دی ها اهل سنت والجماعت جواب ورته کوي چې نه ها والله خلقکم وما تعملون الله تاسو پیدا وکړي تاسو عملونه پیدا وکړي دي انسان ته صرف اختیار ورکړي دي چې انسان خکر کوي کا بات کار کوي دا د انسان په اختیار کې دي نور دین علاوه کې ها پیدا کون کې چې دا صرف یو الله دی ها بیا ګور اسباب د گمراهی څه شي دي اسباب د گمراهی څه سړی گمراه کیږي دا پڅ شي گمراه کیږي یو سبب دا ده چې ایمان پرېګ دا وې کافر شي تبدیل الکفر بالایمان ایمان پرېګ دا وې کافر شي نو تڅشوي ته گمراه شوي ها ا دویم چې د ترک العلم ترک العمل بالعلم علم د شتاد خو عمل ور باندې نه کوي نو دان گمراهی ده او بل چې ده ګرځیدل د تابعداري د پیغمبر نه پیغمبر سنتو باندې عمل نه کوي بدعات رسومات رواجونه کوي نو ته گمراه شوي او شرک په الله باندې دا سبب د گمراهی دی الله ر بندولو الله لاره بندول یعنی انسان دی چې غا د الله لاره نه خلق باندې قران نه باندې سنت نه باندې جهاد نه تبلیغ نه باندوي او چې دا ما کوا نو دام گمراه دی الله باندې کفر کول دا سبب د گمراهی دی بدعات کول او تجاوز کول په دین کې دا سبب د گمراهی دی تابعداري د خپل نفس دین پر خلل او د خپل خواهشات او تابعداري دا سبب د گمراهی دی او همدرنګ اعتراض کول په سنت پیغمبر باندې دام گمراهی دی او همدرنګ د الله او د رسول نه فرمانی دام گمراهی دی او همدرنګ دوستانه د الله دشمنانو سره یهودو نصاراو سره دوستی کول دان گمراهی دی او همدرنګ اتباع د اکثریت بغیر د دلیل نه دام گمراهی دی چې دلیل د سره نشته دی اته د جمهوریت تابعداري کې ها و یره دا ډېر یو طرف ته ډېر بل طرف ته لګوي دا لګ کا په حق وین ته د لګو نه مانه ډېرو طرف دری کې دا گمراهی دی و همدرنګ د رحمت الله نه سبب د گمراهی دی ها او بلل د غیر الله یا علی مدد یا رسول الله مدد یا بابا مدد دام گمراهی دی او همدرنګ غورا کول د دنیا په آخرت باندې دام گمراهی دی ساختواله د زړه د ذکر د الله نه چې تا ذکر د الله ته دین طرف ته توجه نه کیږي زړه د ساخت دام گمراهی دی او همدرنګ آخرت نه انکار کول دام گمراهی دی تقریبا اول اسباب د گمراهی قرآن ذکر کړي دا ټول په قرآن کې موجود دی ها اګوره دینه ورستا کله چې ته د سورته فاتحه خاتمه کې نو دین آباد به تڅوی آمین تاسو سورۃ الفاتحه دی معنی تا وګورئ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, खास पनूम द अल्लाह बने चे मेरा बांदे और बाखुन के दे ज मदद गड़म पटोलो करुनो के तासो मदद वड़े पटोलो करुनो के। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सिफतुन द कमाल उलूहियत द खुदे तोब सबीती अल्लाह द परा वाले सबीती दलील रब्बिल आलमीन चिपलुन के इख्तियारमंद टोल आलम दे। अर्रहमान चे रहमान दे मेहरबान दे, अर्रहीम चे बखुन के दे, मालिक यौमिद्दीन वाकदार दौरेज द क़यामत ते दे इंसाफ ते द हिसाब दे। इय्याका नअबुदु खास ताता जिजी कौम या अल्लाह इबादत कौम व इय्याका नस्तईन खास ताना मदद गड़ुम। इहदिना सिरातल मुस्तकीम या अल्लाह मजबूत की मुपा ने गलारे वंदे अने गलार चशेदी सिरातल लजीना लार द हगो कसानो अनअमता अलैहिम चिता मेरा बनी कड़ी पदियो वंदे गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम चे गुस्सा न दे कड़ी शई पदियो बने वलद्दालिन नदियो गुमराहान दी लारे ना गलत थी। नु गोरा दा दुआ चे वक्त ओके नु दिन औरस्त बचवई आमीन। या अल्लाह दा दुआ जमुंगा कबूल के दीद वजना दा आमीन चे दे दा दुआ ना औरस्त पुकार दे। हाँ कल चे सड़े दुआ वो की गनाबाद बियाविया चे आमीन। आमीन दा इसमें फेल दे पमाने द इस्तजिब दुआई या अल्लाह द मा द दुआ कबूल के। नो दा यो टापा यो मोहर बने वाला की द बस प्रेक दवा बिया दा से ना चावल न त मोहर वाला गे लसुन उचत के आमीन दुआ के। हाँ बाज ये बखुली खुली उलमावी खुदा लफजी बखुले नऊजी दा गलत लफज दे। हाँ लसुन उचत की आमीन दुआ कीजिए आमीन दुआ के आमीन अवाल मावाया आमीन वरस्त हुआ। हाँ आमीन यो मोहर दे कलच साढ़े खत वली की आली पापे के बंद की और बिया और बंदे गनाबाद डगी मोहर लगवी पाथा और बने वली कलेश बिया मोहर बने वालगी बिया मगज़े थरसी गे। हाँ तो एक खबर है बन नो आमीन दा यो मोहर दे दा मोहर बरस्त लगे। हाँ दा बावाल ना न लगे। हाँ वरस्ता बलगे और गोर नबी अलैहिस्सलाम फरमाई च दुआगानों के बेहतरीन दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दागा दुआ दी सूरतुल फातिहा। आप जिक्रों के बेहतरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह दे नो ला इलाहा इल्लल्लाह जिक्र बेहतर दे वो हम दरेंगे दुआ चे दे दा अल्हम्दुलिल्लाह नूरे दुआ गानिम कवा खो अल्हम्दुलिल्लाह दुआ के वाया और सिबिया अमीन वाया। खा पे खबर है वन। हाँ नुद्दीद वजना द सूरतुल फातिहा द तफसीर मा तफसीलनो के चे सूरतुल फातिहा के डेर लोय वजन दे। हाँ सूरतुल फातिहा के डेर गाठ वजन दे प तमामो फ़िरक़े बातिलाओ बने द सूरतुल फातिहा रद्द दे। हाँ और तमामो मुशरिकिनो बने रद्द दे वाम दरंगे रस्मुनो रिवाजुनो बंदे प सूरतुल फातिहा के रद्द दे। हाँ नो अल्लाह द मुँह तासुता प सूरतुल फातिहा बंदे द अमल कौल तौफीक नसीब की चिमो तासो सूरतुल फातिहा दाम कुम और सूरतुल फातिहा बने अमलों कुम अगोरा पिंजा वक्त द सूरत मुँह तासो मुंस के तिलावत कौम। हाँ दा दिद परा चिमो तासो हर किस्म शिरक ना बादशू हर किस्म रस्म रिवाज व बिदअतो ना बादशू पदी के दा टोले खबरे सूरतुल फातिहा के जिक्र दे। हाँ दा हर यो माशूम ता हर यो बूढ़ा नारीना जनाना ता सूरतुल फातिहा दा दिद वजना पकार दादे च हर यो साढ़े सूरतुल फातिहा दा तिलावत कवी उरेज के चो जलते कवेशे नु सूरतुल फातिहा डेरा डेरा तिलावत कवा। हाँ पदी के डेर लोए खैर लोए बरकत थे अल्लाह द मुँह तास्ता प कुरान बने द अमल कौल तौफीक नसीब की। हाँ चिमो तासो कुरान तरफ त मुतवजी शुम कुरान ज़दा कुम और कुरान बने अमलो कुम दमा इज़्ज़तमंद खपल टेम कुरान तवार कई रेजे के चितवा घंटा 2 घंटे 10 मिनटा 6 मिनटा कुरान दर्स तवार कवई इंशाअल्लाह द कुरान तलेबानों के बशमरल शई वाला बतासो कुरुनो के खैर व बरकत चई और करुनो के खैर व बरकत चई नो कोशिश पदा कहूँ चे कुरान तर्जुमे तब हाजिरी गुम इंशाअल्लाह मख के रमज़ान रवान दे फजूल पदी पुलो बने नास्तोई गपुना शपुना लगवई और मोबाइल गोरे गना राशा कुरान तक केना चेजदादशी अखपलो बच्चों बने कोशिश का
چې فضول ټیم در باندې تیر نشي. اګوره د یاد ستا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې انسان بډر ارمان هغه وخت پسې کوي چې کوم وخت بغیر د ذکر نه تیر شوی وي. ها هغه پسې بډر خپاوي، یعنی بغیر د دین نه کوم کار تیر شوی فضول کنه هغه پسې به انسان ډیر ارمان کی چې ارمان دی ما دا ټیم ما وځه کړه ځکه ټیم ډیر قیمتي دی، یو سنگټ یو ملت ډیر قیمتي دی. ها نو د خپل ټیم قیمتي کو او طالبانو د قران کې ځان شامل کې ان شاء الله تعالی دا قرآن پاک په مو تاسو د پر قیامت کې شفاعت کوي او دا به مو سره مرګري وي پار میدان کې، دا به دنیا کې موت سره مرګري وي ان شاء الله، آخرت کې قبر کې به مرګري وي، برزخ کې قیامت کې به مرګري وي. دا به وره پرې مو سره ان شاء الله مرګرتیا کی ته څو پرې جنت ته مو تاسو نو رسولي. نو دی قرآن سره مرګرتیا وکا، دا مرګرتیا در سره نه پرېږدي خو ته مرګرتیا ور سره وکا ان شاء الله مرګره کا ځان د قرآن سره چې جنت ته ورسي. امو تاسو مقصد جنت ته چې مو ته جنت ملاو شي او جنت په ملاويږي په دې قرآن باندې چې سړی ځان پوي کې عملو کې ملګرتیا ور سره وکي. الله د مو تاسو ته په دې باندې د عمل کولو توفیق نصیب کی.